صلح به څنګه راځي ورله سهل پکار دی د چا مڼه پکار ده او د چا کابل پکار دی باچا خبره واوره خی د سره واوره دا ګیدړان پیژنې دا خماران پیژنې دا چې وطن خرڅوي دا غداران پیژنې زما واړه وجني زما زاړه وجني زما په کور راخیږي زما حیا اخلي ماله تیاره راکوي ما نه رڼا اخلي دیو له غوجل پکار دی په دیو غوبل پکار دی د چا مڼه پکار ده او د چا کابل پکار دی څوک یې آباد غواړي څوک یې چرته ذلیل نشم رسوا نشمه چرته ذلیل نشم رسوا نشمه په محبت کې وارخطا نشمه الله دې وکړي چې هغه زما شي الله دې وکړي چې هغه زما شي ګینې په عمر به د چا نشمه مننه الله دې وکړي چې هغه زما شي ګینې په عمر به د چا نشمه او ظهیر صاحب په ځان خواري مه کوه ګرانه یاره په ځان خواري مه کوه ګرانه یاره هسې نه ودې خورم بلا نشمه مننه یو نظم ویم او توجه مو غواړم صلح اول خو وایم چې افغانستان کې دی د سولې لپاره خبرې روانې دي الله دې وکړي چې دغه سوله دایمي شي او د افغانستان د عوامو لپاره د ډېر عمر او د خوشحالۍ سبب وګرځي مننه سوله به څنګه راځي صلح به څنګه راځي ورله سهل پکار دی د چا مڼه پکار ده او د چا کابل پکار دی صلح به څنګه راځي ورله سهل پکار دی د چا مڼه پکار ده او د چا کابل پکار دی باچا خبره واوره باچا خبره واوره خی د سره واوره دا ګیدړان پیژنې دا خماران پیژنې دا چې وطن خرڅوي دا غداران پیژنې باچا خبره واوره خی د سره واوره دا ګیدړان پیژنې دا خماران پیژنې دا چې وطن خرڅوي دا غداران پیژنې زما واړه وجني زما زاړه وجني زما په کور راخیږي زما حیا اخلي زما واړه وجني زما زاړه وجني زما په کور راخیږي زما حیا اخلي ماله تیاره راکوي ما نه رڼا اخلي دیو له غوجل پکار دی په دیو غوبل پکار دی د چا مڼه پکار ده او د چا کابل پکار دی څوک یې آباد غواړي څوک یې آباد غواړي څوک یې برباد غواړي څوک یې آباد غواړي څوک یې برباد غواړي څوک په مزو کې ډوب دي څوک په لمبو کې ډوب دي چا کره اوړه نشته دی چا سره زړه نشته دی څوک په مزو کې ډوب دي څوک په لمبو کې ډوب دي چا کره اوړه نشته دی چا سره زړه نشته دی څوک په وطن مین دي څوک په کفن مین دي څوک په وطن مین دي څوک په کفن مین دي د چا خپل ځان خوښ دی د چا جانان خوښ دی څوک د ایمان اخلاص شو د چا ایمان خوښ دی د چا خپل ځان خوښ دی د چا جانان خوښ دی څوک د ایمان اخلاص شو د چا ایمان خوښ دی د چا جونګړه نشته د چا محل پکار دی او د چا مڼه پکار ده د چا کابل پکار دی وطن خو مینه غواړي وطن خو مینه غواړي وطن خو وینه غواړي وطن د واورې په شان خبره سپینه غواړي وطن خو مینه غواړي وطن خو وینه غواړي وطن د واورې په شان خبره سپینه غواړي وطن د مور په شان دی وطن د پلار په شان دی وطن په زړه کې ساته ای د خپل یار په شان دی وطن د مور په شان دی وطن د پلار په شان دی وطن په زړه کې ساده ای د خپل یار په شان دی وطن به هله جوړ شي چې دا په مینه موړ شي داسې یو ګل پکار دی لکه بلبل پکار دی ډاکټر نجیب په شان دی بس یو وطن پکار دی د چا مڼه پکار ده او د چا کابل پکار دی خپله قرآن یادوم خپله قرآن یادوم بل ته قرآن خایم که لږ دې پرېغوستما نړۍ ته ځان خایم ماله دادونه راکا محبتونه راکا که وطن جوړ غواړې لاس کې لاسونه راکا خپله قرآن یادوم بل ته قرآن خایم که لږ دې پرېغوستما نړۍ ته ځان خایم ماله دادونه راکا محبتونه راکا که وطن جوړ غواړې لاس کې لاسونه راکا جومات مې مه ورانوه مهذب مې مه ورانوه ما پکې څه له وژنې مکتب مې مه ورانوه جماعت میں مورانوا مهذب میں مورانوا ما پکې سله وجنې مکتب میں مورانوا که چرته لوی شوم زه زه به رڼا راوړمه زه به په غوسو شونډو تا له خندا راوړمه رور به په رور مین کم سپین به په تور مین کم ورنږدې شوی یم بس لږ مزل پکار دی د چا مڼه پکار ده او د چا کابل پکار ده
دلکشه زه ښکلی یم دلکشه زه ښکلی یم زما جانان ښکلی دی دلته کې پیغله ښکلي دلته کې ځوان ښکلی دی د خوشحالو خاوره ده دلته کې جنګ مه کوئ دا د سپرلو خاوره ده دلته کې بنګ مه کوئ دلکشه زه ښکلی یم زما جانان ښکلی دی دلته کې پیغله ښکلي دلته کې ځوان ښکلی دی د خوشحالو خاوره ده دلته کې جنګ مه کوئ دا د سپرلو خاوره ده دلته کې بنګ مه کوئ که زه له تا نظار شوم که ته زما نظار شوې سوله به خپله راځي خپوله به خپله راځي وطن د ناوې په شان خورې اوربل په کار دی د چا مڼه په کار ده او د چا کابل په کار دی دا یو دوه شعره ویم زما د فکر او قلم خلاف دي یو څو کسان دي زما سم خلاف دي او خپل ټول عمر کوکنار کرلی خو د بارود او د بم خلاف دي دلته به څنګه اجره جماعت آباد شي څوک د مولا او څوک د ډم خلاف دي